Posso dar de borgo, mas que nem está assim. Isso vai. Dá lá para o outro. Cura, cura, cura. Está lá, nem era o Benigueiro. خداشین طرفه چې کوم نفر ځای کتن مو قران چې واقع اساس مې اوس نفر از پرزنت دې نفر اور اف تیم نفر از وون سو مې اگر موږ کو اکسیډنټ کو خلن مور سپیشس نو اسه کا چې گو دوپ تیم از دو بوس اس اور پر بچا عمر صاحب گوډ گاډ سے گون کا ټکر امس چې بوس نفر زمون امس بابرې پان ام لو بایک یو بایک اسه کنه پکړ گوډ اس سو مزه او کلس چاونه اکو پت نالس کون زګي اور سپار گوم زبردست